بسم الله الرحمن الرحيم. دمري ده وصيتنا خلاف خيرات قول سنجري خلاف سمت لمده چه وصيتي ده كلي چه خيرات مكره نا وصيت وده دوائي چه ده ما ده مال ده دمره سفلان كده كي ورکن يا رول لم ورکن يا مه غير وارست وارست وصيت نكي بنا خبوكي وصيت مخ كده ده خيرات دونه خیرات ار وقت را واره پرون بیر ار پر غریبات پا شکلنا سڑی دیگون پاک کی او غریب خانے تو دیگی یتیم خانے تا دار اللوم کی طالبانو تا نم پا بندی نیست پا خیرات کے خدا خکار نوے چه جنازی لسوگ دکلی خلق لارشی و بیاراشی پانشی وارتا چه نم خبودوی دیگو دا خکار نوے دا خمولی کور لتاسو نوڑے یا اسے اغبان غم دے نو دا رواجی بازو کلو کے دے ممندو کی دیر کے دے پی خور بازو کلو کے چی جنازے نا خلق لاش جنازہ با لے علی چی دا دیکھ ٹنگ وو ری نو چی راشی ٹول ور دا پروزی پتا گی نو دا خکار مرے دا کلی خزم دے پاندی شی او سرین دے پاندی شی او دا کور خاون تا دوستان وی دا گوری زان ور تا ٹنگا نو دا غم ایخو کی گوری چی کم سربا میں اقلی غوال آلا لگی اکر پیسی نی دا اندونا پا قرض باندے پیسی روڑی خیر دے وار کیم دا خیرات دے نا دا خیرات نا دے دا فساد دے او خیرات کے بخپل طبیعت سو کئی او چالے وار کئی خیراتی او دی کی سپا بندی نشتی یو رنگ ساتھ عیسائیانو لپا چرک رنگ کئی خیر دی یہود عیسائیانو سر مزدوری روانا دا زمان ملک ندا خلق چلان سیلانڈن و امریکی تا قدوی کو انگریزانو سر نو کرانی سوک ور سر ریوری سوکی سوکی داری سوکی ولسپی مالش کئی سپول ایم نیولی اگی پانیس پی زیاد دی دا خزنا انگریز با خز سر دمرا محبت نکی لکر سپی سر او خدا بهم سپی سر دم خاون سر دم را محبت نکی لکه سپی سر سپی لی تولی جوره کری خفراک را جی پا موٹر که که نی وینزی سابونه نروڑی پیور که دکه ده خدا و ده خاون رشتال تا دیر کم زوره را سر خدا تا نشی ویلی چی چر تا دش پا اوکرا او خدا سر تا نشی ویلی چی چر تا نیره و دا بسرش دی دا غی خاندانونا اکم زوری دی او زمون خلق اغی تا پسخی گیا سپین سرمانو دا لکه دا غوا سرمان او کنزدیشی پا غی تا کنی پا دی خوزوی قبیر شکلی قسم نی مسلمان خز دیر عزت من نرا دا چی پا پردکی او دا غی خزی تا کنی بی دا خنزیر وقت چی سکری کنه دا تاکونی پا دی سامون و پا دی مخ لازوانه که خسخی چی لک عمری دا کیگی یا زنگلی پیشو تی جوره زن چی دا خز خاون مرشی دا خز مال او دا آغا پا مال که سمره سرسی دا قرآن شریف که بیان ده که دا آغا سڑی اولاد بینو دا دی خز اتمه سر او که دا آغا سڑی مڑی اولاد بینو دا دی سلورمه سر قرآن شریف که دا بیان ده یو ساروی دی چه آغا امیدوار ده نو پا آغا کار کولش کنا کار پی کولش خو ظلم بنکه دا سی کار با پی نکی چی تکلیف آن دورسی دا بانگ دا وقت نمخ که بانگ سی کی گی نا او دوباره وینه واجب دا بانگ پا خپل سنت تی او چه غلطی دی اکڑا دا وقت نمخ که دوباره وینه واجب دا
نو دی امامان اکثر دا سبان مخ کی بانگونا شروع کی دا بعد شیقانی قمقلغی لخوب نور زکنا نو دا وقت با بانگم شروع کی بیا با ذکرم شروع کی سب با ترجمه شروع کی دا قمقل امامان انکا خلق ولی تنگا وی ترجمه کینو بقی لوت فکر اکاوا جماعت کے انتا سکناس دی اغیط ہوا لوت فکر کو چمتا ساجت دی یومی دا مرو دا اعلانات نو دی خوف دا دا جاہلیت رسم دی دی لوت فکر پیدا کر سار وقتی با پناوخار کی دا فلان کی قدم رشوی نو دا فلان کی بابی دو دا جد سلی دلتا و یو سلی بی دلتا خپل نیک ور کرو لے گا دا نیانو آکارونا ملیانو پسار واغستر وہی پنج روپے اور کی بس ہے نا نہ مڑے اعلان تھا سر جاتے کرو فکر کے خدا محلے خلا خو پخپلا خبر سے کہ باری سو کی سڑے وارو لے گئے سا وقت بعد آواز کے وقت کی دا مڑو قبر ہوا سے دا خکار نہ رہے مڑو اعلانات خکار نہ رہے وہ یو سڑی منزے کھو دا پنزو سکان ورا سے خواد تحیاتو بینوے درود شریف نو بیشو اوگلا نو دا خو واجب تے پادشی ویلے توبہ دے اوباسی آئندہ دی منز سی گئی ویس پتا مرتا نو وی زما خزنا جوڑ دا رور خزن ہے اور رور میں دا منخ تکلے وا کہ زما دا خز خشی مسل لکا تنفر من برکم او دری رو جی بنیسم خو رور میں دا خزنا مخ کی مر شو خز خش وا نو دا غیر پزے اس نفل او رو جی سک نمیش نا بس کفارہ دے ادا کی دا یو روجی پسر دو سیر غنم یا دا غی قیمت دی فقیران دا ورکی لیکن دا غی پسی من یو منخ تا پاتی دا او دا موز هر دو رکاتو پسر دی دو دو را کیلو دا مورکی او دا سلو رکاتو پسر دی پنزوس کیلو غنم برکی خیران او دا درو روجو پسر دی شپک کیلو غنم برکی یا دا غی پیسی دی ورکی غریبانان و فقیران چکم ماشم روغ جوڑ یعنی بدن نہ روغ جوڑے عمر پیدا شی نہ نم ملکی خودل پکار دے کو جنازہ پینشتا او اصطلاحی کفنی نی یو او بے وزی او بے نمبا ہے او یو ٹکڑا کے بے بن گیا او بے بے خاک کریش او دا امید شتا چی سفار شکی نو نم والا کی خودل دا سنت چاویز یہ سرکاری ملازم ہے زخپل زکات دا ہر تنخان ورکوں او دا کال پا آخر کی حساب کوم زمانہ کا زکاة شوی دی کناو بالکل شوی دی زکاة مخ کم سڑی ورکولش بلکی کل مخ کی خی زکاة تا تا یو آجت من فقیر یا پخپل خاندان کی ضرورت من را ہے او نا دا زکاة دا ورکولو تا حساب کتاب ندکڑے نو ورکا والا او زان سر اولی کا زان سر اولی کا پا آخر کی اکتول منہا کا چاویزه تاجد پا آخری وقت که کن خوبه دازان و جمع منز که در دوامو دکیگا خود داسه او دیمت کسو کواد راکی نو زم پاسی دیشم چه او دست مماتیگی کنه
کم ابلاس تو دی نو باده او دسماتی گی آنکا پا ناس تو دی یا کلک سنگل دی لگولی نو پاگی که او دسماتی گی آنکا پا ملاس تو دشو چه طول اندامو نسس شی نو پاگی او دسماتی گی آنپا کلک کو دکی دو بانده نماتی گی لکه موٹر کی بس کی سڑی زی او پسیٹ ناس دی کلک ناس دی او دیو دیشی او دسی نماتی او کڑڑے وانی او سس شی نبی او دس ماتی